السلام علیکم. اسرائیل نه غواړي چې په دغه ځای کې جنگ ودرېږي. اسرائیل وایي چې دغلته کې دا جنگ لږ غټ جنگ ته واوړي چې زمونږ کوم مقاصد زمونږ کوم پرپسز دي زمونږ کوم ګولز دي هغه زمونږ په غټ جنگ کې اچیو کېدای شي، نو چې لږ مضبوط جنگ لږ مضبوط جړپ وشي. څه مقاصد دي هغه درته وایم. اسرائیل داسې کار وکړو چې د فتح تنظیم کمانډر یې ویشتو، هغه ټارګټ کو، هغه یې ویشتو. اوس دا ډېره غټه خبره ده. څنګه ګوره، د دې نه مخکې اسماعیل خان یا نه دی کوم چې د حماس پولیټیکل چیف و، هغه دوی په ایران کې ټارګټ کړی، شهید کړی. د هغې سره سره د حزب الله یو کمانډر فواد شکري ټارګټ کړی. د هغې نه مخکې د حماس د ملیټري وینګ یو چیف محمد ضعیف هغه ټارګټ کړی، او د هغې نه مخکې د حزب الله نور کمانډرز هم دوی ټارګټ کړي، چې د حوثیز یې ټارګټ کړي. خو اوس چې کوم د فتح تنظیم د کمانډر چې د هغه نوم دی خلیل المقداد، دا ټارګټ کو کنه، دا ډېره غټه خبره ده. دا تا هغه نیت شو کوي چې اسرائیل په دغه ځای کې روغې ته سیز فایر ته اړوله تیار نه دی. دا د منافقت کوي چې وایي حماس سیز فایر ته نه تیار. سیز فایر ته مطلب جنگ بندۍ ته دی نه دی تیار. دا غواړي چې غټ جنگ وشي. د ده څه مقاصد دي، هغه مقاصد د غټ جنگ نه دی اچیو کولی شي. ګوره د چې اوس د دې کوم تنظیم د صدر نه دا ټارګټ کړی که نه، نو د دې تنظیم نوم دی فتح. او دوی ویلي چې د کمانډر چې دی د خلیل المقداد دا په ټیرر اټیکس کې دهشتګردۍ حملو کې انوالو و. داسې کار شوی و چې یو څو ورځې مخکې په دې تل ابیب کې په اسرائیل کې دننه یو خودکش حمله آور ورننوتی او هلته کې حمله کړې وه. بیا د هغې ذمواري حماس اخیستې وه او فلسطینین اسلامیک جهاد دی هغې اخیستې وه. هغه وایي چې دا مونږ کړې ده چې تر څو پورې تاسو دا اکټیویټیز کوئ. اسرائیل ته ویل چې لکه څنګه دا بمبینګ تاسو کوئ، د هغې په جواب کې مونږ دا چلونه کوو. خیر هم نشته دی. اوس هغه په حمله چې شوی هغه د سایناګاګ په کوم ځای کې چې یهودیان عبادت کوي د هغه سره خوا کې شوی و. خو هغه حمله کې څوک داسې مړه شوي نه و، یو سیویلین پکې زخمي شوی و، باقي دوی هغه حمله ناکامه کړې وه. صحیح شو. اوس د داسې حملې نه بعد دوی دغه بانه وګرځي او مین کمانډرز د یو تنظیمونو چې په هغې کې دا تنظیم فتح چې دوی د سره نه د حزب الله په شان یا د حماس په شان جګړه نه کوي د اسرائیل سره، هغې پکې شته دی او ویلې چې دا د دهشتګردۍ په حملو کې انوالو و. سی ویلي دي آی ډي ایف والا اسرائیل چې کوم ډیفنس فورسز دي هغوی وایي چې ده به دغلته کې مغربي کناره نه ده، دا جنگ خو په غزا کې روان دی که نه، یو مغربي کناره ده، نو ده به مغربي کنارې ته هتیار سپلای کول. دغه شانته کې د ایران چې کوم پاسداران انقلاب دی IRGC د هغوی سره دی په کنیکشن کې و، د هغوی سره په ملاقاتو کې دی انوالو، نو لہذا د اسرائیل خلاف پلان کو او د حزب الله کمانډر سره به هم دی میلاوېدو. دا خبرې بانه کړه دي او ویلي چې دا د دهشتګردۍ اټیکس نه شاته دی انوالو، نو لہذا دا موږ د مخې نه لرې کو ټارګټ هم کو. اوس ګوره دا فتح تنظیم نه دی، دویم د فلسطین د ازادۍ دپاره کار کوي. څنګه چې حماس د فلسطین د ازادۍ دپاره کار کوي، داسې فتح تنظیم هم د فلسطین د ازادۍ دپاره کار کوي. خو تا ته پته شته دا حماس او دا فتح په خپل منځ کې وران دي. خو اوس دوی په خپل منځ کې ولې وران دي چې دواړه د فلسطین د ازادۍ دپاره کار کوي؟ اصل کې د دواړو د ازادۍ طریقه بدله ده. حماس وایي چې دا د سړي بچي داسې نه دي، دوی خپل ځان خپل حاکمیت بره ساتي، خپل وزر بره ساتي. هغوی وایي چې صحیح ده، مونږ به تاسو له ستاسو ځای درکو، تاسو پکې اوسېږئ، خو زمونږ د حکمونو مطابق. اسرائیل والا وایي. نو حماس وایي چې د دوی جواب د ټوپک نه بغیر نه کېږي، د دې جواب به ته په ټوپک باندې که ټوپک به پسې رالي. دا حماس وایي. فتح تنظیم د هغوی سره وران په دې دی چې هغه ورته وایي چې نه، دا مونږ به په ټوپک باندې نه کوو، دا به مونږ په ډیپلومیټک طریقه باندې، په بات چیت باندې، په میز باندې دا خبره حل کوو. خو دا خبره زه کومه د یاسر عرفات نه بعد، د یاسر عرفات نه مخکې د فتح هم دقه سوچو چې د ټوپک نه بغیر نه کېږي، ځکه چې هغوی ټوپک راغستی، ټینک دی ورسره، جهازونه دي F-35 ته ورسېدل، د ټوپک نه بغیر نه کېږي. دوی سوچو. خو چې کله یاسر عرفات راغی، فلسطینین لیبریشن ارګنایزیشن والا یاسر عرفات، نو هغه وویل چې یاره دا خبره مونږ ډیپلومیټیکلی حل کولی شو. د نیلسن منډیلا به هغه مثالونه ورکول چې دغه شانته کې په میز باندې په بات چیت مذاکراتو مونږ دا حل کولی شو. نو دا روغه په دغې کو. نو د حماس او د فتح په دې وجه باندې یو بل سره نه لګېده. فتح د اسرائیل سره هغه آسلو ایکارډز کې 1993 کې انوالو شوی و چې په څه طریقه باندې به مونږ ستاسو نه ازادي الو او چې ستاسو څه حقوق کېږي هغه به ستاسو شي، ټو سټیټ سلیوشن به ستاسو ملک ستاسو ملک او زمونږ ملک. نو په دې باندې به بات چیت هغوی کوو. نو اوس د دې نه ته اندازه لګولی شي چې دا فتح تنظیم والا نه دي، دوی د حزب الله په شانته کې اسلحه نه راغسته، دوی د حماس په شانته کې اسلحه نه راغستله، اسلحې والا نه و، په بات چیت باندې روغې کولې والا و. ټیک شو. اوس د دوی کمانډر اسرائیل والا ویشتو.
څنګه چې اسماعیل هانیا ټارګټ کړو په ایران کې. ګوره اسماعیل هانیا دوی شهید ولې کو ځکه چې اسماعیل هانیا د سیز فایر د جنگ بندۍ په خبرو کې داغي په مذاکراتو کې ډیر زیات سرګرم شوی و. هغه دنیوي طاقتونه راجمع کول چې په څه طریقه باندې دا جنگ ودرېږي چې په هر حال کې ودرېږي او هغه ته پته ولګي چې دا سړی را باندې اوس دا جنگ ودرې او زموږ مقاصد خو په غټ جنگ کې چیف کېږي دا سړی د مخې نه لري ټارګټ کو شهید کو. د قشان منډه ترلې دې تنظیم راغستې وي دوی چې په باتچیت باندې په مذاکرات باندې په ډیپلوماټیک طریقه باندې کومه وطن نشو غستې هغه خبره خو جدا د جنگ خو درولې شو کنه. نو دوی په دې کې تقریبا کامیابیدل چې دا جنگ ودرې په څه طریقه باندې. هغه محمود عباس یو ځای ته بل ځای ته دوري کوي کنه رشیا تم تلو چې دا جنگ په څه طریقه باندې ودرو. نو اسرائیل وی چې کار دی چې اوس دوی لم سبانه جوړه کړي خو اسلحه رالي خو نه خو څه ولا جوړه کړه دلته وروره دماکو شو چې څوک پکې څه خوګم د شي سمونه شو بیا ویل وای دا د کې دوی انوالو فتح والے انوالو په دهشتګردي حملو کې او د ای ار جی سره ملاو شوی او حزب الله سره ملاو شوی او ویسټ بانک ته مغربي کنارې ته به اسلحه راوړلې نشته د مخینه لري کو. مطلب فتح والے تم دا وی چې ګوره د دې جنگ بندي خبره مکوي د جنگ بندولو خبره بنه کوي ګینه بیا بم دا حالي. اوس ته په خپل سوچو کازه ټایمز اف اسرائیل ریګولر ګورم صحیح شو دا د اسرائیل اخبار دی. دومره منافقان دي چې دوی په هغه کې ریګولر په روزانه حساب سره دا وایي چې مونږ خو ګوره د جنگ بندۍ د پاره خبره کوله چې بس دا جنگ به بس کو حماس نه مني حماس تی روسته کیږي او منافقت کوي او انوال پکې په خپل دي جنگ بندي په خپل نه غواړي. دوی وایي چې حماس مونږ سره په هغه جنگ بندۍ باندې راضي شي چې حماس بالکل زموږ د غلامانو په شان کې ژوند تیرې زمونږ سره او زمونږ په حاکمیت زمونږ حکمونه مني نو حماس نه مني. حماس خو دوی زه بدل بنديان درکمه ایون تر دې چې حماس د اوسه پورې ون سټیټ سولوشن مطلب هغه وی چې اسرائیل اړول شته دی نه صرف فلسطین به دا هغه د نظریه و اوس اوس دومره رضا شوی دی چې د 1967 ولا بارډر نه دی دا را سره ومنه یو سټیټ اسرائیل شو یو سټیټ فلسطین شو ټو سټیټ سولوشن باندې مو سره رضا شوی دی خو اسرائیل نه مني. خبره دا اسرائیل غټ جنگ وسولې غواړي د دقه غواړي چې د اسرائیل په ښه نظریه دا چې دغه کې موږ ګریټر اسرائیل جوړو د ګریټر اسرائیل مخ ته خند جوړېدل واله دا حماس ته ځکه د اسلحه راغستې ده او د په دې باندې مرزا شو چې ټو سټیټ سولوشن هم صحیح دی. نو دا خو دنیا بیا بیخي د سره ودرېږي ام مغربي دنیا هم د سره ودرېږي چې په ټو سټیټ سولوشن خدای رضا یا توسول نه رضا کیږي. نو راشه اوس دا باندې جوړ شوی د چې په څه طریقه باندې دا جنگ خور شي و نه درېږي نو موږ به کې دا حماس ختم کو چې د ټو سټیټ مو سټیټ سولوشن خبره نه کوي. اسرائیل والوي چې دا یو سټیټ دی واغې اسرائیل دی واغم دغه اسرائیل نه دی دا به مونږ خوارو ګریټر اسرائیل به جوړو او دا هغه اشاره په یو خپل سپیچ کې ډونالد ټرمپ هم کړی و هغه تاسو سره ما ډیسکس کړو. نو د دینه د غواړي غټ جنگ اوس ته ګوره دلته کې لګوند کې غور نورو کخه په غور سره ما خبره ته وکړه د دې ګریټر اسرائیل خلاف په دنیا کې څوک ولاړ دي. ظاهر خبره د مسلمانان ملکونو به یاد کې هټول ولاړ دي خو مسلمانان ملکونو کې خو سوپر پاور نشته دی کنه. د سوپر پاور خبره کوم چې د ډغري کسانی چې هغه ګریټر اسرائیل ودرول شي هغه څوک دي اوس به توی چې رشیا بالکل رشیا ده خو پر رشیا باندې امریکا دومره سانکشنز دومره پابندیان د یوکرين د جنگ سره لګولې دي چې هر پل هر دم دا کوشش کوي چې د په دې مرغوټ ز غلې شم د اکانومي کینوم چې جنگ لایق نه نو هغه باندې خو پابندیان سمې ډېرې دي. بل د سکم پاتې شو چې هغه د ګریټر اسرائیل خلاف ولاړ دی چاینا اک چاینا له اوس دوی سکوي اوس د هغه جرړې وباسي دی خو وګوره زه د نیویارک ټایمز دا نیویارک ټایمز والا راپورټ کړی زه د ځان نه وایم ښه ځینې کسان پکې بیا جاهل غونته کې راشي او هغه وایي چې یاره دا خدای چې کوم خبرې کوي دا د ځان نه کوي زه د هرې خبرې ثبوت ورکوم او دغه خلک دوی ځان ته سیاست پوه هم وایي چې مونږ پوهېږو زموږ خبره ومنه د دوی نه غټ جاهلان نشته دی ځکه چې په قرآن کې الله تعالی وایي چې قل هاتوا برهانکم ان کنتم صادقین که تاسو رښتینی ثبوتونه راوړئ زه د هر څیز ثبوت خیم او دغه خلک تاسو دوکه کوي. لہذا هغه کې د نیویارک ټایمز والا رپورټ کړی دی نیویارک ټایمز والا سوي بایدن نه دی جو بایدن اپرووډ سیکرټ نیوکلیئر سټریټیجی ریفوکسینګ آن چاینیز تھریټ چاینا طرف ته سوچ واولېدو دا نه دا جو بایدن دا قبر کې خو یو وخت په پرته ده دا ډېر غټ کلاړي دی. اوس الته کې چې کوم الیکشن را روان دي نو دغه په الیکشن کې هغه شانتي پرفارمنس کولای نه شو ذهني حالات هغه شانتي کې ټیک نه دي یاداشت هغه شانتي کې ټیک نه دي نه هغه کمیونیکیشن پاور هغه شانتي کې نو خپل پارټي ډیموکراټک پارټي وته وی چې ته سیټ تشه او دا بل جنې برامخه ته کو کمیلا هریس دا کې د شي زمون پارټي لا وین ورکی ګټه ول ورکی د موته ویل ټیک ده
نو د هغې دپاره دا وګوره یو کنونشن هم وشو ډیموکراټک نیشنل کنونشن چې په هغې کې د دا سپیچ وکړو چې زه خپل پاور ټول به اوس په حواله کوم کیملا هیرس ته او د ډونالډ ټرمپ خلاف به دا دغلته کې په ووټونو کې جنګېږي نو تاسو لحاظه ووټونه دې ورکړي د ډونالډ ټرمپ خلاف ښې خبرې وشولې او مونږ څه کول غواړو او دا ریپبلیکن د امریکا څه کوي او مونږ امریکا بچ کوو دغه سیاستدانان چې کومې قسمه ډوزي ولي هغه ډوزي ټولې په دې کې ویشتلې ډیموکراټک نیشنل کنونشن کې نو اوس ګوره دلته کې خبره خو بالکل کنفرم شوه چې جو بایډن تلو واله دی صحیح شو کنفرم شو د جو بایډن تلو واله دی جو بایډن ډېر غټ کلاړی دی د سوچ وکړو چې زه اوس زما په تیره اخره باندې داسې نه چې دا ډونالډ ټرمپ راپسې لکۍ وتړي دا خو په سړي پسې لکۍ تړي لکه څنګه چې ویل چې د آی اس والا نه دي دا اوباما جوړ کړی د باراک اوباما کلاس په تاسو سره ما اغستی څنګه چې ویل چې ایران مضبوطول والا باراک اوباما دی ریپبلیکن دی کلاس په تاسو سره ما اغستی څنګه چې ویل چې په افغانستان کې طالبانو له مضبوطیا ورکول والا چې هغه اوس خوريږي دا جو بایډن دا ډونالډ ټرمپ خو مضبوطي لکۍ په دوی پسې تړلې وي که نه نو دته دا پته ولګي چې دا لکۍ به بیا سبا په ما پسې هم تړي چې اوس دا چاینا دومره سټرانګ پاور جوړ شوی دی دا د جو بایډن د لاسه نو جو بایډن په تلو کې داسې کار وکړو چې دا ټوپک د ډونالډ ټرمپ په ولي باندې کېښودو که سبا دی راغی او که نه زما په ځای کیملا هیرس هم راغه خو ټوپک د دوی په ولي پروت دی دوی ذموار دي خپله نیوکلیر سټریټیجي مطلب که فرض که جنګ کېږي او پای کې اټم بم استعمالیږي نو موږ به ست طریقه کوو دې ته وایي نیوکلیر سټریټیجي خپله نیوکلیر سټریټیجي ریفوکس کړه چاینا طرف ته د امریکا او امریکا څخه چې کوم ملکونه ولاړ دي امریکن بلاک هغوی وایي چې زمونږ خلاف که مونږ ته نیوکلیر تھریټ دی نو په دې دنیا کې 3 ملکونه دي چې هغه زمونږ ته مسله ده کم دي یو نارت کوریا اټم بم د ده سره هم دی یو چاینا اټم بم د ده سره هم دی یو رشیا اټم بم د ده سره هم دی هغه وایي چې دا بلاک او دی چې د ځان سره کوم ملکونه د بریکس ارګنایزیشن په ترو باندې رو ودرئ چې هغه یو اکانومیک ارګنایزیشن دی خو خبره بیا روسته تاویږي په هغې باندې بار ما کلاسز اخیستي دا مونږ د نیوکلیر تھریټ دی که فرض که جنګ جوړېدلو د اټم بم استعمال پکې کېدلو موږ ته ټولو نه غټه مسله ده نو اوس خبره دا ده چې جو بایډن سوچ وکړو چې په ده خو زمونږ ښه کافي سینکشنز دي په نارت کوریا د باندې هم پابندیانې دونه لګولي چې د اقتصادي حالات مونږ د حد نه سیوا خراب کړي دي داسې هم په رشیا باندې مونږ لګولي دا سړی نه دی چاینا دته زمونږ مټ نه توله کېږي نه سبا نه توله کېږي چې په ده باندې پابندیانې ولګو د دې اکانومي هم د حد نه سیوا تیز روانه ده او ورسره د اټم بم هم د حد نه سیوا جوړی بلا شی مقدار کې په تیزۍ سره د اټم بم جوړول روان دي چې کوم سټاک دی چې پای کې ځان سره اټم بم جمع کړي دي هغه په زرګونو کې دی نو دا خو موږ ته د ټولو نه غټ تھریټ دی او بل ورسره دا چې هغه اسې تھریټ نه دی دا تھریټ دی ورو امریکا له ورکیم چې ته په اسرائیل کې په کم طرف باندې موږ راتاویږي که نه نو خیر دی نشته دی هغه څنګه دی کوي هغه دی خو د نقشې ته وګوره څه ورځې مخکې دا امریکا نه ده دا یونایټډ سټیټس دی که نه د دې یونایټډ سټیټس سره الاسکا هم ده دا الاسکا نه ده په منځ کې دا کینیډا راځي که نه کینیډا د یونایټډ سټیټس ښه پوخ ملګری نو د یونایټډ سټیټس سره یو دا ایریا ده او یو د یونایټډ سټیټس سره د الاسکا ده اوس د الاسکا د روس سره دې ځای کې نږدې راځي دا خو ما خورا نقشه لګولې دنیا خو ګول ده که نه دا چې را ګول کې نو اصل کې دا الاسکا دلته کې د رشیا سره دې ګوټ سره ښه کافي نږدې راځي ډېره کمه فاصله ده اوس د چاینا او د رشیا څو ورځې مخکې داسې کار وکړو د چاینا او د رشیا چې خپل نیوکلیر بمبرز پاسول هغه جازونه چې په هغه کې نیوکلیر هتیار فټ کېږي او هغه ډزی بمبرز هغه سیده رالل دلته کې د الاسکا خواله لکه امریکې ته یونایټډ سټیټس ته بیخي نږدې رالل دلته ورته تاو راتاو شول او واپس لاړل امریکې څخه هم پیدا شو د دې مثال بالکل داسې دی لکه ته چې تمانچه د ځان نه د معقول جوړ کړی تمانچه راوالي او داسې خپل دشمن دی که نه هغه مخې ته داسې کولاو تاویږي او تمانچه داسې کې اب ظاهره پوه شي چې دا شی ماته نیغ کېږي د څه ته اړولې ده څه ته یې اړولې ده دغه یونایټډ سټیټس هم سوچ وکړو چې دې کسانو خو نیوکلیر بمبرز دواړو په شریکه راپاسول زما په علاقه کې تاو راتاو شو واپس لاړل دوی څه ته اړولې ده دوی څه ته اړولې او د هغې نه مخکې رشیا واله چې هغه نیوکلیر سبمیرین رالېږلی او دلته کې کیوبا ته دا کیوبا خو هم د ده خلاف ده که نه او دلته کې وینزویلا خوالم دا دواړه هم د امریکا خلاف دي نو رشیا خپل نیوکلیر سبمیرین دلته رالېږلی او تاسو سره ما په هغې هم کلاس اخیستی دلته نو امریکا ته خو دا پته وه چې دا اوس نه دی دا بلاک سره د نارت کوریا دا نارت کوریا ده دا مونږ ته مسله جوړېدلو واله ده نیوکلیر تھریټ جوړېدلو واله دی نو نارت کوریا او رشیا د باندې خو زموږ پابندیانې دي د دوی اکانومي ښه کافي کمزورې ده چاینا هغه جاینټ دی چې دته زمونږ خلم نه جوړېږي چې پابندي پې ولګو نو سبا نه ولې وګورو دا دومره پټ په پناه باندې کار کوي داسې د کاپر پلین دی چلی دا چاینیز او بل پابندیانې پې نشته نو اکانومي ښه مضبوطه ده
او اټم بم مطلب نیوکلیر آرمز هم نیوکلیر آرسنل هم کافي غټ سټاک د جمع کړل په تیزی سره روان دي. نو سبا دا ماته ډیره غټه مسله جوړیږي. لہذا د کار وکړه جو بایډن وی چې خپل نیوکلیر سټریټیجی نه ده هغه د دې طرف ته ریفوکس کړي چې په چاینا کې په اوس ډیر غټ غوبل شروع دي چې دا د دوی مطلب څه دی چې نیوکلیر سټریټیجی خو هغه کلاسیفاید ډاکومنټس یا چاته پته نشته دي دا غو سیکرټ دی د امریکا صرف دونه پته ولګی دا چې او خپل نیوکلیر سټریټیجی دوی ریفوکس کړل چاینا طرف ته چې چاینا نه زمونږ ترټ دی. نو چاینا سوچو کو چې دا غوبل دلته کې شروع شو په چاینا کې دنه چې دا اوس موږ ته مسله پیدا کیږي اوس به چاینیز نورم ګرمیږي. نو اصل کې اوس ګوره زه د لومبۍ ورځې نه زه تاسو ته لګیم چې ته د دې جنگ جرړې راولټی که نه کوم چې دلته کې د اسرائیل سره شروع دی دا د دې ښامارانو جنگ دی د دې یونایټډ سټیټس د دې رشیا چاینا او د نارت کوریا او د یونایټډ سټیټس سره خپل بلاک دا روس ولاړ دی دا د دې خلکو په منځ کې د دې غټو ښامارانو په منځ کې جنگ دی او هغه جنگ ټول راغلی دی په دې ځای کې ریفوکس شوی دی په ګریټر اسرائیل باندې یوې جوړول غواړي او بلې منې کول غواړي او په هغې کې غریبانان عام فلسطینیان عام خلک عام مظلومان مري. دا د دوه نظامونو جګړه ده چې یو خو یو قسم د کیپیټالیسټک سوشلیزم شوی دی دوی خو هغه خپل زړه طریقه بالکل په هغه طریقه نه دي روان او دا فل کیپیټالیسټک نظام دی دا د یو بل سره دلته کې په لانجه باندې دي او دا رشیا او دا چاینا چې ول دلته کې راتاویږي نو مینلی د ایران په تر ول راتاویږي ځکه چې ایران هم د دشمن دی نو دوی ایران سپورټ کوي او ایران دلته کې تنظیمونه سپورټ کوي او جنگ دلته کې شروع دی. نو اوس چې ول دا کم تریټ ورکو د نیوکلیر تریټ دا خبرونه وته خو د چاینا ته چې ګوره سم شه نو اوس به یا خو چاینا د دې نه بعد سلوکي کې خپل کار به سلوکي چې هلکه په ما پابندیانې ونه لګوي او دا سیز رانه وران نشي او یا به ښه تیزي کې چې ښه لاس د ازاد او توره د تېره چې څه کولی شي هغه وکړه زه به ښه ټیټېږم دلته کې په شیشه مطلب پټ پناه باندې. تاسو ته څه ستاسو خیال څه دی ستاسو رای څه ده چې دی تیزېدی شي که وروسته کېدی شي او بل په کمنټ سیکشن کې دا ولیکئ چې د دې جنگ ودرولو آخر اوس حل څه کېدی شي. جنگ د دوی په منځ کې د غټو جاینټس په منځ کې یو کولډ وار روان دی او هغې کې دلته کې عام خلک بېګناه بلاشه تعداد کې شهیدان شو حل د دې سره وتلی شي. د خپل رای اظهار په کمنټ سیکشن کې وکړئ. جزاکم الله خیر.